والله چې په قرآن کې برکتونه دي بشماره، راولی دنیا ته رحمتونه دي بشماره. والله چې په قرآن کې برکتونه دي بشماره، راولی دنیا ته رحمتونه دي بشماره، راولی دنیا ته رحمتونه دي بشماره. ای تحفظ سعادت په محمد مدنی راغلا، او تحفظ سعادت په محمد مدنی راغلا، په محمد مدنی راغلا. یا کتاب دے مکمل پکی خوندنا دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا. واللہ چی پا قرآن کی برکتنا دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا. یا کتاب سبحانی دے حقیقت دے نہ بدلی گنوا، او کتاب سبحانی دے حقیقت دے نہ بدلی گی، او حقیقت دے نہ بدلی گی. یا پہر آیات پارکی حکمت نہ دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا. واللہ چی پا قرآن کی برکت ندی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا. یا ہر دم پا مسلمانو رحمت نرا وری گنوا، او هر دم په مسلمانو رحمت نرا وریږي، رحمت نرا وریږي. او د هر لفظ بدل کی ثواب نه دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت نه دی بشمارا. او د هر لفظ بدل کی ثواب نہ دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت نہ دی بشمارا. واللہ چی پا قرآن کی برکت نہ دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت نہ دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا. او زمون دا گناہنو کسحری دی لوئی لوئی، او زمون دا گناہنو کسحری دی لوئی لوئی، او کسحری دی لوئی لوئی. یا دستا دا رحمتنو بارانونا دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمتنا دی بشمارا. او دا یا دستا دا رحمتنو بارانونا دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمتنا دی بشمارا. واللہ چی پا قرآن کی برکت نہ دی بشمارا، راولی دنیا تا رحمت نہ دی بشمارا. یا بیانی زکا خون کوی استاز راہ جانا، او بیانی زکا خون کوی استاز راہ جانا، یا استاز راہ جانا. یا دیار پکی راغلی صفتنا دی بشمارا،
او دیار پکی راغلی صفتنا دی بشمارا راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا واللہ چی پا قرآن کی برکتنا دی بشمارا راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا واللہ چی پا قرآن کی برکتنا دی بشمارا راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا راولی دنیا تا رحمت ندی بشمارا.